د کرنې او مالداري ریاست په 1550 تنو بزګرانو باندې د غنمو او سبزیجاتو اصلاح شوي تخمونه او د کرنې وسایل وویشل. د کرنې او مالداري رئیس انجینیر محمد جمیل خوشحال چې د یادو توکو د ویش په مراسمو کې خبرې کولې وویل دغه مرسته د ډبلیو اف پی یا د خوراک نړیوال سازمان په مالي همکاري چې د اکټر موسسه تطبیق کوونکې ده د بزګرانو په ټولنو وویشل شوه. د جمیل پر وینا په دې مرسته کې د نارینه بزګرانو لپاره 500 کیلو د غنمو اصلاح شوی تخم، 500 کیلو توره او 100 کیلو سپینه سره او همدارنګه د ښځینه بزګرانو لپاره د کرنې وسایل او د سبزیجاتو اصلاح شوي تخمونه و چې پرې وویشل شول. د نوموړي په خبره د اصلاح شوو تخمونو او وسایلو په ورکړې سره به د بزګرانو په حاصلاتو کې د پام وړ زیاتوالی راشي او تر ډیره حده به یې کرنیزې ستونزې هم راکمې شي. بل لور ته د بزګرانو ټولنې مشرانو او بزګرانو د دغې مرستې له امله د کرنې مالدارۍ او د ډبلیو ای پی موسسې څخه مننه وکړه چې له کښ څخه یې وړاندې پر دوی اصلاح شوي تخمونه، سرې او د کرنې وسایل وویشل. دوی ډاډ وښو چې د یادو تخمونو په ترویج کې به له نورو بزګرانو سره پوره همکاري کوي او له نورو بزګرانو یې وغوښتل چې د کرنیزو محصولاتو په زیاتوالي کې اصلاح شوي تخمونو څخه ګټه واخلي. په ورته وخت کې د ډبلیو ای پی استازي په دې مراسمو کې د نورو دارنګ مرستو ژمنه وکړه، زیاته کړه چې د کرنې ریاست په همغږۍ به د بزګرانو لپاره زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي.